بسم الله الرحمن الرحيم والأزهر أنه غير مصروف ندين أولان دي فرحمن كي مسألة النحو ذكر كي جدا منصرف دي وكدا غير منصرف دي ندي فرمي ظاهر دادا جدا غير منصرف دي مسألة أولان دي تاسو كابية كي ويلي دا أسباب دا غير انصراف مذكر كري دا سودانی دی یو پدے کی چکم دے علیف نور مزید تین دی اور دا علیف نور مزید تین چراشی نو تانسو وائی کلا پا اسم کی او کلا پا صفت کی دی کہ علیف نور مزید تین دارا غلی وی پا اسم کی نو پشلتو ہو لعالمیتو عالم دے او علیف نور مزید تین پا کرال کلمہ بغیر منصرف دی لکا عمران علیف نور مزید تین دی اس سرد عالمیت نا کلمہ غیر منصرف شولا او کدا علیف نور دا غلی ہو پا وسط کی را غلی وی اسم کی نوی نو بیا پا دے وسط کی دو قول دی بعضی فرمائی چھے انتفاع فعلانہ تین مؤنس پا تاسا نی را غلی مؤنس پا تاسا نی را غلی او دویم قول پا کدا دا چھے مؤنس پا تاسا نی را غلی و وجود فعلا مؤنث به فعلی سر راغلی وی نو التا مسئله ذکر کئی دا دے وجنا سکران غیر منصرف دے سکران علیف نون پا کرال دا صفت دے نا شیطا ہوئی خو مؤنث دا بی راغلی دا سکران نو پا مؤنث فعلانتون سر دا راغلی چه سکرانتون دے او مؤنث راغلی دا پا سکران سر نو سکرانون غیر منصرف شو او ندمان چې کوم دغه منصرف ته ځکه مؤنث ندمانه تدرا غلی ده او دریم ته کې ذکر دی او اختلف فی رحمان رحمان ته کې اختلاف پیدا شو سو چې دا وی چې مؤنث به فعلانه تن نوی نو در رحمان کو فعلانه تن رحمانه تن مؤنث خو نشته به کلمه غیر منصرف شي او سو چې دا وی چې مؤنث به راغلی په وزن د فعلا باندې نو دفتا در رحمان مؤنس و بالا نشتا نبیدی منصرف شی دا اختلاف کیو قاضی صاحب دی غنب بان انگاز را کاگی و فرمائی بتا غیر منصرف ہوا یا ولی وجہ ذکر کئی دا وجہ دا حمل نا پخبل و نا زائر و بات دی دا ستر کیا چرا غلی علف نون او وصف ہوئی صفت مختصی دا غیر منصرف ہوئی نو رحمان تا کہ غیر منصرف ہوا یا حمل کا پخبل و نا زائر و بات دی اگر چه ده ده مؤنس پعلا نشتا زکر ده ده سر مؤنس نشتا ده خو صفت خاصه ده اللہ ده مؤنس ده سر نشتا ده چه کم ده نو علی بوتا پا که ده کم زینا راش نو بہتر ده چه تو تا غیر منصرف ہوا ہے نو بل اظهر انه غیر مصروفین ظاہر ده چه ده غیر منصرف ده و این حضرا اختصاصه اگر چه منع کرده به داتا که اخبال اختصاص بالله تعالی داتا که دا اللہ پس خاص ده نو ده منع کرده ده ایکون لهو مؤنسون چه ده ده مؤنس رش عام ده علا فعلا او فعلا نتین فعلا سر یا فعلا نتین آجو بانی ده مؤنس ده سرش تینا زکا داتا که خاص ده اللہ پوری نو ده ده غیر منصرف شی والالحاقا لهو بما هو الغالب دا ملحق که ده اگر پسی چه کم غالب ده فی بابی پده باب کی دے باپ کے چکم ٹکے را غلی پا علان و آغا غیر منصرف بھی نو دا غیر منصرف کا و انما خص تسمیتو بہا دی الاسما سر یو بل و حمد پکی قرآن مقدسہ شروع کی بسم اللہ باندے اور بسم اللہ کی دا اللہ دری نمون ذکر شوال اللہ رحمان رحیم شبہ پیدا شو چی دا اللہ پاک و مشہور نمون یو کب سل دی لدينا على ونور مشتي آيك لكي مشهور نمونا دا يو كم سلو نقضي بسم الله كي دا الله نور نمونا ولي نذكر كي دا جي سرم خاص دا دري نمونا ذكر شوال لدينا على و كريم و جواد و رؤوف و بل دا ولي نذكر كي دا جي دا دري نمونا خاص بسم الله كي ذكر شويري حاضر سيب دا دي دا پارا وجوه حاصل دا وجه دا دا جي دا دري خاص و ولي دا ابتدا کو منگا شروع کو منگا او دا شروع چه کرده با تبرک دا نم دا اللہ کو دا بسم اللہ اولا که شروع کو او شروع دا تبرک دا پارا کو
او چې ان کله شروع په تبرک د تبرک د چا په نوم باندې واخلو نو دا د پر عظیم نمونه په کار دي دا سه ذات باندې تبرک شروع په کار دا چې هغه معبود وي دا سه ذات تبرک حاصلول دي چې هغه مالک د نعم او جلیل وي دا سه ذات تبرک حاصلول په کار دي چې هغه مالک د نعم او قلیل او حقیر او کم وي خلق چې د چانه سم مطالبه تم کوي نو چان ته چې دعا او انګا بنګا راغله د تناسته په ستا باندې شته چې دی ګولا سره سشتي ذکر راغلی د تناسی کستا دا ته زمانه نه کېده چې دا ګولا مال خیر راکې نو تبر ته بلا مختره دا چې تاسو راغلی د تناسی خو په دې ګولیا اعتماد ده چې دوی سره سره د کوټه سیز د مونږ له مونږ راکې نو ذکر راغلی نو دلته چې ته تبرک حاصلې د الله فساد باندې تبرک د چانه حاصلې کې چې دا معبود حقیقی وي دا چې کومه مالک د نعم او جلیل او عظیم او عظیم نعمتونو مالک در دا غیر ته مو ځان نږدې کو چې سره کی او دا مالک د نعم او حقیر او قوم وي هغه نه ده مگر معبود حقیقی معلومی کې د الله نه او دا الله مالک د نعم او جلیل او عظیم او عظیم نعمتونو مالک کې د رحمان نه او چې څنګه عظیم نعمتونو مالک ده او د حقیر نعمتونو هم مالک ده معلومی کې د رحیم نه نو ځکه دا صفات راواغستې شو چې موږ بسم الله ذکر کړو تبرک دپاره استعانت دپاره استعانت تبرک د هغه چا نه وغواړه چې د دې مالکي او دا په نورو صفاتو کې دا معنا نه وه موجوده دا معنا په دې صفتونو کې وه نو ځکه مو دا درې ټکي بسم الله کې دا راواغستل وانما خصت تسميه بسم الله خاصة بهذه الاسماء فدي نمون سرا ولي ليعلم العارف دي لپاره چې عارف وي شي اندر مستحق هغه چې مستحق دي لاي ان المستحق چې کم مستحق دي لاي يستعان به چې دا غنه امداد وغوښتل شي کم ساتان سے چې هغه لایق دي چې دا غنه امداد وغوښتل شي په مجامع الامور فخبر ټول کارونه کې دا کم زاده چې خبرو کارونه کې دا غنه امداد وغواړو هغه لایق هو المعبود الحقيقي هغه ذات لایق چې هغه معبود حقيقي وي الذي هغه ذات هو مولى النعم كلها چې دا مولا چې کوم دی او دا مالک وي د ټولو نعمتونو عاجلها وآجلها کم چې د دنیا نعمتونه دي دا غي مالک دی او کم چې د آخرت نعمتونه دي جلیلها وحقیرها تدوی نعمتون مالک دے دا ورکوٹ نعمتون ام مالک دے او دا معلومی کی دا رحمان او دا رحیم نا آن کرا چھے دا اللہ پا صفاتو کی دا معلومی دلا دے انسان تا استعانت پکار و استعانت پا دخصات پکار دے نا پا یتوجہ ہو دے غطا متوجیشی بے شراشری ہی بے تمامی ہی ظاہر او باطن غطا متوجی کی الى جناب القدس اغا ذات تا چه اغا پاک ده و يتمسك و ده منگولو گلو گه بحبل التوفیق فرسه ده توفیق بانی و يوشغل سر رهو او ده مشغول کی خبر لم بی ذکره ده اغا پا ذکر خبر باطن و خبر لم ده اغا پا ذکر مشغول کی والاستبداد بهی او پا امداد حاصل اول ده اغا ذاتنا تزان مشغول کی عن غیره تا چه کم ده متوجیشی اپده مشغول شي یو شغل ده مشغول شي عن غیر د جاری مجرور دی شغل سره متعلق دی دغه ذات ته متوجه ده بل نه غافل شي ځکه دا صفات د ته بیان شول الحمدلله انت چې کله شرح شروع کړه تا ته نوې اسم د دې بیان مخ کې روان دي نو ځکه مو آلته نه ذکر کول دلته قاضی سے قرآن مقدس آیت کریمہ الحمد کی در تحقیقہ بذکر کی یہ تحقیق ذکر کی دا الحمد معنی لغوی او شرعی دے سر ور تٹکی دی مدح او شکر دا اے ازاحت بذکر کی دا حمد او دا مدح او دا شکر دا دے چکم دا تعریف بذکر کی دے میں مسئلہ بذکر کی دا الف لام دریم مسئلہ به ذکر کی دا اعراب دا درې ټکی به ذکر کی نو دا ټکړه به واضح شي لوبه خبره مو ذکر کوله چې دا د حمد بیان کوي لغت اصطلاح کې څه ته وایي او د دې په وضاحت کې ور سره مدح او شکر هم ذکر کوي قران مقدسه کې هم مدح او شکر نشته خدا مقابل د حمد دی او طریقه دی
وبزدها تتبين الاشياء دسي زد مقابل بيان کے دارے وضاحت و سراشینو نو دے چھ بیان دا مدح کئی دا شکر کئی نا دا پا دا وضاحت دا حمد کئی نو سر بتا تری ورنٹے کی لیزی کر کئی فرمائی الحمد والسناء على الجميل الاختياري من نعمة او غيرها دا تعریف دا پارا دا حمد حمد هو السناء دریت کی پا تعریف کی ذکر کر دا سناء توی یو تکی تعریف کی ذکر کر دا سناء سناء چی کم دے ویلی شی ذکر باللسان تا سنا ویلی شی دا چا ذکر کول عام دا کدا محاسن یو کدا قبائی ہوئی سنا ویلی شی بیان دا صفات و کمالی ہو تا دری وانا مطلب ویلی شی و سنا سنا ویلی شی ذکر باللسان تا فدی بانی اشکال پیدا کی گی چی اللہ بانی ہم دا حمد اطلاق کی گی و دا اللہ خلیسان نشتا جواب کنا دا دا چی مراد دا لسان نا عوض ونا دا چی خاص اندام دے بلکہ مراد دین چھے کم دے قابل والے صلاحیت دے تکلم دے اب اللہ جل جلالہ متکلم دے نو ہوا سنا سنا دلشی ذکر باللسان تا یعنی اگا ذکر چھے اگا قابل او تکلم دے پر قابل بھی نو بندم دا قابل دے تکلم دے اللہ قابل تکلم تکلم کئی دوی ممانا مو ذکر کولا سنا مطلقی چھے کم دے دا چا صفت بیانا والا کدھا چاہ خود صفت کے و کدھا چاہ بد صفت کے خود سانا دنو اور دری ممانہ مکولا بیان دو صفات و کمالیہ صفات کمالیہ ذکر کول و سنا دا سنا دا چکم دے دا اللہ پاکو علی الجمیل الاختیاری و جمیل اختیاری سر دا اوصار دا غف اختیار کیوی لہذا دا سے بنی چھ دا اوصار دا غف اختیار کی نہیں پدی بانی اشکال دے چھتا سو پا عقائدو کے وائے صفات حقیقیت اللہ پاک دا اللہ صفات اختیاری نہیں دی بلکہ استراری دی اور وجہ ذکر کوئی اللہ دا پرا اختیار ورکول دا کمال دے اللہ فاعل مختار دے خو صفات ثابت ہوئے لے پا صفاتو کے قول بل استرار دا کمال دے وجہ دائی کہ پا صفاتو کے اللہ صفات استراری نشی و اختیاری شی ہر مختار و ہر اختیار مضبوط بے ارادتی نوی اور چی مضبوط بے ارادتی نشی دا صفات با حادث گرزی گی اور دا اللہ صفات و حادث دینا نو پا صفات کتاب شو سو ادا ثابت دی اللہ دا استراران اشتر پیدا شو پا دیر اس چی دا اللہ کو صفت ذکر کرو شی حمد ویلو شی پا صفات و سرا اور سرا دا ہر غیر چی دا صفات کو اختیاری ندی بلکہ آخو استراری دی اور تو خب حمد کی اختیار روائے چھے ہوا اللہ جمیل اختیاری فصفات و اختیاری او سارا دینا مختلف جوابوں نہ کہوئے شی مختصر جواب تینا دا سے کہوئے علی جمیل اختیاری مانا دا صفات دا سے شخص میں چھے دا شخص پائل مختار بھی صفات دا سے ذات بھی چھے دا ذات پائل مختار بھی او اللہ پاک پائل مختار دے صفات کا ثابت دی اختیاران او کا ثابت دی استران اگر دویر تکے دے خو اللہ فاعل مختار دے نو چار کل اللہ پاک فاعل مختار ہو نو اعتراض پہ نشے کولے نو فرمیو سنا دا علی جمیل الاختیاری چیدہ بستا پہ اختیار کی بھی درم تکے ذکر کے بے نعمت او غیر ہو نو چا حمد وائی کا تاثر نعمت یو کنے استا علم و سبق زدکر و خوشحال شوی بیاد استاذ صفت ذکر کے نتا صفت بیان کو پجمع دا حمد دے اور دا نعمت پا مقابل کے دے او کل دا چاہ نعمت در سر نبی دا سی جگم دے ایسا ویسا دا چاہ صفت کے نتا حمد دے چاہ پجمع دا ریخ و بیان بیان کرے اگر چی دا احسان در سر نشتن او غیری ہی دا تعریف دا حمد دویم تکیہ دا ریسا ذکر کی گی مدحا دا حمد اور دا مدح پمنس کے سفر کرے نیو قول دارا چی منس کی اس پرک نشتا روستا با دے ہوئی ہما اخوان دوانا یو شی دینو اور دویم قول دارا چی پر پکے بے پا حمد کی اگز ہے کہ حمد رہتا چو صفات اختیاریو اور مدح کی صفاتو کی اختیار والے شرط نرے کہ اختیاریو کبھی اختیار بھی دوانا کی رازی وَسَنَعُ عَلَى سَنَعُ عَلَى الْجَمِيلِ اختیارین کانا وغیر اختیارین نو چی ارکل پا مدحا کے تعمیم شو اختیاری و غیر اختیاری تا او حمد خو خاص و اختیار پسی نا
نو حمد خاص مطلق شو مدح عام مطلق شو لا او چه یو خاص مطلق بل عام مطلق نسبت پکی دا عموم خصوص مطلقی نو نو دا دو قول ور پکی دی نو فرمی ور مدحو مدح چه کم دا هو سناء علی الجمیل مطلقان دا سناء دا پا جمیل سر مطلقی کدا با اختیار او که بی اختیار فرق دا ذکر کئی چه ام حمد و ام مدح بی اختیارو تکی راوالا یو سړی تا سره احسان وکړو تی صفت ذکر کړي دا پلان کې ډېر خاص اړه ده اجي بمبار سے به موږ کتابونه را کړو رحمت اوم دے او دا مدح اوم دا ځکه دا کتابونه او احسان کول دا په اختیار کې او چې مدح بي او حمد ني اما زه کې چاغه بي اختیار وي نو ولې شي تقول حمدت زيدا على علمه فدې کې حمد وي ځکه دا علم دا په اختیار کې دته مدح هم ویل شي حمدت زيدا على علمه نو مدحت زيدا على علمه دا ماده اتفاقی ده على علمه و کرمه او ماده اختلافی چې مدح بیا حمد نی ولا تقول دس نشو ولا چې حمدته على حسنه ځکه حسن دا غیر اختیاری ده دا چې موږ تاسو ناس کې او زمون کوم رنگونه دي دا رنگ زموږ په اختیار کې خدو چې ګید تاسو له دا رنگ جوړ کړو ما ځان له دا رنگ جوړ کړو بس ځان له بل رنگ دا به اختیار د الله لپاره تقسیم دی نو دا څنګه شو چې حمدته على حسنه بلکې دا غیر اختیاری خبرې دي نو دا ته وایي مدحته على حسنه بل مدحته نو دا یو قول چې په مابه د حمد او د مدح کې عموم خصوص مطلق دی وقیل چا په کې بیرهما اخوان دا اشاره کوي چې کله تساوی ته چې مدح او حمد دا به بر سره برابر دي هما اخوان اخوان قاضی د دین اخر ترادف چې دې کې هیڅ فرق نشته د دوه مترادفین دي لیکن چرلا سے محشری مقصود اخوان نه اشتراک ده په اشتقاق کبیر کې دا مدح او حمد دا دوه شریک دي په اشتقاق کبیر کې په تاسو کتابونو سر پراحه کې وای اشتقاق په درې قسمه ده اشتقاق صغیر ده اون په ماده کې اون په ترتیب کې برابر وي اون ماده اون ترتیب لکه ضرب ماضی ده دا راوته ده سر بننا انت چې کوم مدر هغه ماده ده تپتا کوم ترتیب چې انت یې بدل تا ده زرا بر راوته ده سر بننا او چې کله ماده هغه یې خو ترتیب هغه نه ماده هغه یې خو ترتیب هغه نه ترتیب کوم ورشي نو بیا ورته ویل شي چې کوم ده اشتقاقی کبیر لکه مدح او حمیده دا درې ټکی دي حمیده وته وایي من ترابط کې کومه حبته جوړي خو ترتیب را شو نو دا اشتقاق کبیر دی جذبا جبازا اشتقاق کبیر دی او چې کله دا دوه په منځ کې نه خو ماده یو وي نه ترتیب یو وي بلکې اکثر ماده کې صرف یو وي اکثر یو ماده اقوی فلجا او فلاقا فلجا او فلاقا فدې کې دو ټکو کې یو بل سره دا اشتقاق اکبر دی نو دې چې ذکر کړي و هما دا دوه ټکي چې حمد او مدح د اخوان نو چر لازم شری مراد دا دی چې دا دوه نه شریک دي په اشتقاق کبیر کې شریک دي او ما تین تن اخلي چې کوم ده قاضي سره چې دا دوه نه مترادفین دي دا دوه ته کوم ځه شو دریم ته کې دلته د شکر استعمال ده د شکر معنا کې شکر چې کوم ده په مقابله نعمت قولا وعملا واعتقادا دا به مقابل د نعمت کې راځي عامدك قولا بك عملا بك اعتقادا بك لهذا مورد حمد دا خاص و چا غجبنا متعلق عام و کدا نعمت و کغیر نعمت او دا تو عکس بان شکر دے دا شکر چه کم دے مورد عام دے لسان ارکان جنن او متعلق خاص دے چه صرف نعمت نبیو لحاظ بان یو عام شو بل لحاظ بان بل عام شو که مورد ته وګورو چې په کوم باندې دا صادریږي نو مورد د مدح دا خاص دی چې جبا او مورد د شکر دا عام دی جبا لو اندامونه ټول او دا عام شو او په اعتبار د متعلق سره بیا عکس دی متعلق د شکر خاص دی چې صرف نعمت دی او متعلق د حمد دا عام دی چې نعمت او که غیر نعمت اوس هغه عام شو او تاسو منطق کې وایي چې من وجهین یو عام وي من وجهین بل عام وي من وجهین یو خاصی من وجهین بل خاص وي دا دې په منځ کې نسبت ته عموم خصوصو من وجه ماده اجتماعي راتلش افتراق د احد هیمانه افتراق د اخر مدري ماده به واړي
او شکر دے او بدھا تاکہ تا کو دے استاد چے کہ تا سرخ لگا سر شیر چوں او چے تا پاسے کہ تا پخلی سی پتو کو دا حمد دے سنا دے لسان دا مقابلہ دے نعمت کرا او دا شکر اون دے تعظیم المنعم لکونه منعما اون دے او چے حمد بھی او شکر نبی چادر سر ایسم ندی کر احسان تیاسی سی پت کے دا سنا دے لسان شولا حمد دے خو شکر زکنه چه شکر نعمت بود و اغتا سر نعمت نشتا او چه شکر وی او حمد نی چه تا سر احسانو که پلکه تینا خوش آده شوی خوخلا نوازه سنگ چه تاسو ده سبق نفاسه که و علم اکر دوره ده اکره لکه و خوش آده خوخلا نوازه و چه ده شیدر استازان سونه محنت کهی پخلی سی پت نگه کنه نوست پت نگه تاکه ده شکر مادش ده خود حمد ماده ده پکی نشتا او که پخلی بانی ده اون به یو سره شرګر پسې خبره کوي برپا کو خو راځه نه کې بیا دا لې صفات شروع کې نو هم در پکې شکر دی هم در پکې حمد دی نو دا درې معنی غواړي نو فرمایي دا چې شکر په مقابله کې نعمت قولا و عملا و اعتقادا مقابل د درې ورو کې دا راتلی شي ګوره شاعر داسې وي افادتکم النعماء مني ثلاثه يدي ولسان و الضمير محجبا وای تاسو را سره دومره احسانات وکړه چه ده احسان پا بدله که زمان دری سی زورت تاسو واقع استه دا چه استاد سبق ویا پاسه گیا بیا پا ده اخبر سبق سوچ که چه را بیزاوی سنگو بیلش ولا هدایت سنگو بیلش ولا مشکات شریف سنگو بیلشون یا ده چه دان سی سبق ویلشون چه من ده استازار رو پا پیسو واقع استور ده بلا پاریو زمان دا جب هم ده دوی ده و زمان دا نون هم ده دوی ده و زمان چه کم ده اندامون هم ده دوی ده سره چه سر احسان رو کی کنه نبی آقا دا سی پی نو دیا ورطا وی افادتکم النعماء درد لتاسو دا پار استاسو احسانات استاسو احساناتو نعماء پا عند افادر کمی مفعول دی تاسو دا درد دا احساناتو منی زمان دا پار سیدر دا سلاسا تریسی زور تاسو من نواب استا دستاسو نعمتو دا زمان دا سواب استا دریسی زونا یدیا لاسونم زمان استاسو شو ولسانیا جب استاسو شولا و سمیر المحجبا او اغالا چه پر در زمون لب استاسو شو دمران احسانات مرا سر کری چه در دیوان سیزور در استاسو شوی دی بنا پا دیبانی و هو دا شکر اعام من هما دا عام شو دا مده او دا حمدنا من وجهی دیو لحاظ بانی عام شو زکا چه دا پا دیو سیزور ادا کی گی و اخصون او دا خاص دا غیر من آخر پا بل لحاظ بانی آغا دا چه مورد دا حمد دا عام شو او دا عام شو امورد چه کم دیده شکر دا مدحی آغا خاص دی سرم جب علا انو منز که عموم خصوص دا مطلق دی سواللہ ما امین وجه دی سواللہ